آیا ملګرو د انټرنیټ مصرف مو زیات دی؟ آیا موبایل مو پخپله اپډیټ کوي او امبیانې مصرفوي بدون د دې نه چې تاسو یو اپلیکیشن خلاص کړئ او هغه استعمال کړئ ستاسې انټرنیټ مصرفیږي؟ راځو ملګرو څنګه کولی شو چې انټرنیټ مصرف راکم کړو او د انټرنیټ سپیډ بیخي زیات کړو. نو دا ملګرو کله چې موږ او تاسو انټرنیټ فعال کړو نو کوم د فیسبوک صفحه هم خلاصه کړې م نه وي نو هلته اپډیټ شروع وي، یو خواته د یو اپلیکیشن اپډیټ شروع وي، بل خواته بل اپلیکیشن او امبیانې موږ او تاسو څخه ټولې اخوا دیخوا مصرفیږي. نن ویډیو کې درته ملګرو ښیم چې څنګه کولی شو دا بند کړو. یوازې چې کوم اپلیکیشن موږ او تاسو کاروو انټرنیټ به همغه اپلیکیشن مصرفوي او بل اپلیکیشن به هیڅ انټرنیټ نه مصرفوي. ملګرو راځو طریقې درته ښیم ملګرو. د هر څه نه مخه چې ویډیو شروع کړو که تاسو زموږ یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. ملګرو راځو د هر څه د مخه به لومړی خپل موبایل سیټینګ را خلاص کړو. نو ملګرو په هر موبایل کې دا شان سیټینګ ده، خالي چې تاسو ډیټا سیور پیدا کړئ نو د سرچ په ذریعه کولی شئ په هر موبایل کې را پیدا کړئ ډیټا سیور. دلته ملګرو په سرچ باندې کلیک اخلم، دا سرچ کوم ما الریډي سرچ کړی دی. دلته به زه پې کلیک واخلم په دې ډیټا سیور باندې. ګوره ما پې کلیک واخیسته او ډیټا سیور به را خلاص شي. ملګرو تاسو هم د سرچ په ذریعه باندې دا را پیدا کړئ په خپل موبایل کې، صحیح ده. دا به آف وي، تاسو به ټورن آن کړئ. ملګرو ګوره دا د ډیټا سیور راغی او دا آف دی. زه غواړم چې دا ټورن آن کړم نو راځم دا ټورن آن کوم. دا ما ملګرو دا ټورن آن کړو. کله چې ټورن آن شي دا شی علامه به ورکړي. ډېر ملګري شکایت کوي چې موږ موبایل اتومات اپډیټ کوو. نو ملګرو دا سیټینګ وکوئ ضرور نو ستاسو موبایل به له اتومات اپډیټ څخه بیخي خلاص شي او انټرنیټ مصرف به مو خورا راکم شي. ملګرو ویډیو سره لایک کړئ. مننه.